دوزخ په تاریخ کې بشري ټولنې چې وده وکړه د ګناه او ثواب او خیر و شر مفاهیم را څرګند شول. خلکو لیدل چې ځینو مجرمانو ته جزا ورکول کیږي، خو ځینې نور په تیره بیا هغوی چې قدرت ورسره دی او د امتیازاتو څښتنان دي جزا نه ویني. څرنګه چې د خطاکارو د مجازاتو لپاره پیاوړې اداره نه وه، نو دوی د هرې ناجایزې په کولو کې آزاد وو. بېوسي او نهیلې خلک باوري کړل چې که دغسې کسان په دې دنیا کې جزا ونه ویني، نو په بله دنیا کې به مجازات شي. دې عقیدې چې ظالمان او جنایتکاران به د ابد لپاره په خدایي غضب گرفتار شي، د ټولنې بېوسه پرګنې د لاسه کولې. ایلن ای برنسټین په خپل کتاب کې چې د روغ جوړېدا په لرغونې زمانه او د عیسویت د ابتدا په زمانه کې مرګ او بیا ژوند نومیږي، په دې اړه خبرې کړي چې د دوزخ مفکوره څنګه پیدا او له کومو پړاوونو تیره شوه. د هغه له څېړنو سره سم د بین النهرین په تمدن کې عقیده دا وه چې له مړینې وروسته د ګناهونو تپوس نه کیږي او د ټولو مړیو که هغه د خیر کسان وي یا د شر انجام یو شان دی. دوی ته نه د خپلو بدو عملونو جزا او نه د خپلو ښو عملونو اجر ورکول کیږي. په تیره زمانه کې یو عام عقیده وه چې د مړیو لپاره بېله دنیا موجوده ده. په همدې خاطر په لرغونو اساطیرو کې موږ د مړیو د دنیا د موندلو لپاره ګڼې هڅې وینو. په بین النهرین کې د سومیر د خلکو د ګلګش په حماسه کې لولو چې د اوبو او وچې یو لوی پړاو مړی او ژوندی له یو بله بیلوي. د بین النهرین د بابل د تمدن د خلکو عقیده داسې وه چې مړي تر دې دنیا لاندې ژوند کوي او خپل پاچا لري. دوی د ژوندو له شره د ځان د ساتنې لپاره تر خپلې دنیا کلاګانې او دیوالونه راتاو کړي دي او د بهرنۍ نړۍ هیڅ اوسیدونکي ته اجازه نه ورکوي چې ورشي. د مصر په تمدن کې شریرو ته د جزا ورکولو او خیرمنو ته د اجر ورکولو مفکورې انکشاف وکړ. د مصریانو د عقیدې په اساس له مرګ وروسته هر بني ادم له ځینو پړاوونو تېرېده او د دې دنیا په ژوند کې د خپلو کړو له مخې معامله ورسره کېده. د لرغونو مصریانو د باور مطابق هغوی چې د جزا لایق وي بدنونه به یې ټوک ټوک شي. دوی ته به وویل شي چې اور ته دې مخه ده، لمبو ته دې مخه ده، سوځنده تودوخې ته دې مخه ده، په توره ځب ځب کېږي او داسې ټوک ټوک به شي چې د دنیا د مخ ژوندي به بیا هیڅکله ونه ویني. د یونان او روم خلکو هم عقیده لرله چې مړي تر مځکه لاندې بېله دنیا لري. دغه ځای به یونانیانو هیډیس باله. په هیډیس کې د مړیو روحونه د دوی له عملونو سره سم په بېلو بېلو طبقو کې وي. ګناهګارانو او مجرمانو ته تر ابده پورې جزا ورکوله کېږي. یهودو د بعد الموت اجر و جزا مفکوره په پوره تفصیل سره بیان کړې ده. دوی د ګناهګارو ځای جهنم یعنی دوزخ باله. په تورات کې د دوزخ ذکر او دا چې ګناهګاران به څنګه پکې عذاب ویني په تفصیل سره راغلي دي. په تورات کې لولو دوی به د خدای په غضب واوړي او اور به یې وخوري. په تورات کې د سرغړونکو په باب راغلي دي چې وګورئ هغه ورځ را روانه ده د تناره په څیر سوځنده چې ټول کبر کوونکي او شر جوړونکي به د سر پرې کړیو بوټو پاتې بیخونه شي. هغه ورځ راځي چې دوی به سوځوي. په یو مزمور کې لولو چې خدای پاک صالحان او بدکاران خپل اختیار ته پریښي دي. دی له هغو نفرت کوي چې له تعدی او ناروا سره مینه لري. په بدکارانو به د سکرو د اور او ګوګړو باران ووري. سوځونکی باد به د نصیب برخه شي. په عیسویت کې د دوزخ یادونه کمه کیږي او جزئیات یې نه بیانیږي، خو وروسته بیا د کلیسا ځینو پلرونو پاپانو د دوزخ مفکورې ته د بوږنوونکو جزئیاتو په بیان سره څانګې ورکړي دي. د کلیسا د یو مشر پیترو بنامونتي خبرداری ورکړي چې هر ملون به د سره تناره په څیر وي. په ټټر باندې او د ټټر دننه به یې سرې لمبې بلوي. ناولې وینه به یې په رګونو کې ایښي او دغه حال به یې په کوپړۍ کې د ماغزو په سینه کې د زړه او بدمرغه بدن د کلمو وي. اسلام د دوزخ همدا ماډله ومنه.
او د عبراني ژبې جهنه په عربي کې جهنم شو. له اسلامي باورونو سره سم د حساب و کتاب ورځ راتلونکې ده. په دې ورځ به ټول مړي له قبرونو راپاڅي او د هغوی د ښو او بدو عملونو له شمیرلو وروسته به اجر یا جزا ومومي. د تاریخ په هر پړاو کې داسې مفکران تیر شوي دي چې د دوزخ مفکوره یې چلنج کړې ده. مثلا د روم د تمدن په زمانه کې مورخ پلوتارک دا سوال راوچت کړ چې شریر او ګناهګار ولې په دې دنیا کې جزا نه ویني، جزا یې ولې ځنډولی کیږي؟ پلوتارک وایي دا جزا دلته په کار وه چې نورو عبرت اخیستی وای. جان ګاوټس بلوم په اور او تمدن کې لیکي چې د اور دوزخ انځور چې د روحانیونو، شاعرانو او انځورګرو پرلپسې نسلونو انکشاف ورکړ، دا پوښتنه لا ځوابه پرېښي چې دغه انځور په کوم ډول اجتماعي او رواني چاپیریال کې خپرېدی شي. د متمدنو خلکو په هلو ځلو او غرزو پرزو باندې د پوهېدو لپاره دې ته اړتیا شته چې دغو مبارزو ته د پوځي زراعتي ټولنې په پراخه زمینه کې چې ښاري نفوس په پرلپسې توګه زیاتیږي وکتل شي. هغو کسانو چې د دوزخ له اوره ویره کوله په ښارونو کې د اور او جنګ په اړه هم څه ناڅه پوهه او تجربه لرله.